خان چې یاسمین خان واقعي چې زمام که خپکه گینه نو ډیره مې خوخه وا او مانم چې ته فلمونه پاتې نه دي او خپ نره مې کتلی دي او خپ نره ګورئ او مخکې ورځو کې لندن ته تللی وم د شاهرخ فلم مې کتلی و ماینیم از خان